ما خوی که د پېښور د یونیورسټو هغه هلکان مست دي خو دا خو پې ور واوړېدل او ډاکټر سمندر صاحب ته په دومره ښکلي پروګرام باندې په راجوړېدو مبارکي او چې یو کار یې کړی وی چې دا پروګرام یې بار په دې دالان کې جوړ کړی وی چې د شعر اصلي مجنونان او د پویو مجنونان به بیا ښکاره شوی خو چې بار په دې دالان کې پروګرام وی او دغه شعرونه وامه چې پتن روغ خو په زړه سورې سورې وو پتن روغ خو په زړه سورې سورې وو ما لیدلی په دې غر کې یو سړی وو او لکه تاسو چې څنګه مست یې خوشحالېږئ دا اوترم داسې مست لیونی وو او دوه شعرونه نور دی چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو او مونږ که خفه شو ستا به څه وکړو او دغه یو تکلیف را باندې تیر شي چې ستا په تمه لارو ته کاته وکړو او دغه نوي شعرونه وامه چې ژوند تېروو خو د ژوند چل او هنر نه پېژنو ژوند تېروو خو د ژوند چل او هنر نه پېژنو لار لنډوو خو د خپل ځای او کمر نه پېژنو او په بینا سترګو چې ماښام او سحر نه پېژنو رڼا خو ځکه د سپوږمۍ او د نور نه پېژنو او بس خو چې هر چا استعمال کړو د جهاد په نامه منځ کې کیسه ګورې د خیر او د شر نه پېژنو بس خو چې هر چا استعمال کړو د جهاد په نامه منځ کې کیسه ګورې د خیر او د شر نه پېژنو او مونږ پښتانه به یو تر هغې در په در او تره مونږ چې تر کمې خپل کاروان او رهبر نه پېژنو ښځه دغه چې پښنو فصلونه د سوکړې نه جوړ ماتم څنګه دی یاره حالات څه دي په کلي کې موسم څنګه دی او د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تاتره څنګه سپین غر څنګه علم څنګه دی او په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه هغه د امن په لار پروت زما قدم څنګه دی او خپل روري به یې بندي خپله حجره او جومات چې دا یې شته نو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی او زه یې کړم منې د دنیا ته یې دنیا پسې کړي مړه په کم دلیل یو شان زما او ستا غم څنګه دی او سیرې ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو چې لیونی نه دی نو مړه او ترسم څنګه دی به دغه پینډۍ والا تاسو په ما باندې هر ځای وایي چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده په خدای قسم که یو هم پکې شعر ته وخت دی صرف د ارامېتوب دې شعرونو ته پکې غوږ یې واورئ که زه د ټریفیک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره موږ نه چې دې ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او تره موږ نه چې دې ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او دغه څو شعرونه به نور هم روماني ووامه چې خیال چې د نه و د یارۍ نو بیا دې سله کتل چې مې د زړه د کور اتلې په شا دې سله کتل او زه په کتو ګیلمن نه یم خو په دې خفه یم چې ښه ښکاره به دې کتل په غلا دې سله کتل او ستا چې زما سره د ژوند کولو خیال نو هلکه بیا نشته
چې ستا چې زما سره د ژوند کولو خیال نه و نو بیا په پالي باندې دا لاس په ما دې سله کتل او چې دې په سرو وینو کې رنګ په خوب کې ولیدمه لا تعبیرونه په مفتي ملا دې سله کتل او تر اوس چې دې په مخ د اوښکو سیند بهیږي زما تصویر ته په ماښام قضا دې سله کتل وایس چانسلر صاحب خو ښه په خپلې غلې شانو وته او چې دی ناست وی نو بیا به خامخا دا واړه لږ فادب وو خو هغه هم پکې نشته چې دغه چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز وی او چې ستړی مې ساري کې وم چې زم چېرته استاد دی او څلېرویشتو ګنټو کې مې 5 ګنټې ډیوټي وی چې سهار څه وخت راتللی بس زما خپله مرضي وی جمعه چوټي مې خپله وی اتوار مې سرکاري وی صادر می جوخ اغوستی وی نه بیلټ وی نه وردي وی په ټول اسکول مې ځان له جوړه کړې بادشاهي وی او چې ناست وی په کرسۍ کې لګولې مې هینډفري وی نو چې نه د چا ماتخت وی نه په ما د چا اواز وی او چې ستړی مې ساوي کې وام چې زم چېرته استاد وی تاسو به هم خوشحاله چې ډاکټر صاحب راله شانه یو کړس راکړي چې راغوښتی مونږ یې لګې او په لږه مې کار نه کېږي 80,000 تنخوا وې په هر جب کې چې 100,000 روپۍ پرتې زما وې ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وې وړو چې راله پی راوړې د چا چې لنګې غواوې نو په لو کې شاګردان را سره 20 کسه لګیا وې او په زړه کې چې مې څه راتلی قبوله مې دعا وې نو راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وی او چې ستړی مې ساروي کې وام چې زم چېرته استاد وی او په سر کې سپین نشته ایله اوس ته ځوانېدو دی په تله چې وتلي 45 کیلو دی او څه لږ ډېر زده کړي دي استاد مې د اردو دی او د یو شعر تشریح نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاد یادومه څنګه ژوندې د مزو دی نو استاد یې لږ او تر به دې پوه کړی په دې راز وی او چې ستړی مې ساوي کې وام چې زم چېرته استاد وی هغه باندې خان دا فرمایش وکړه چې تش د خولې په پالسګرو پسې مظاهري غزل دی چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه او څه ناسۍ د کردار امتحان اخله او تش د رنګ په ښېوګرو پسې مزه او دا چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي ایسم نه دي په دې نرو پسې مزه او چې د ننګه ډپي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه ورنه چې د ننګه ډپي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېږده نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا یي د اوتر په دې سندرو پسې مزه یو جهان څوک موریدي کوي او چا د ځان نه پیر جوړ کړی ځان زبر کېدو له هر سړي خپل خپل تدبیر جوړ کړی او یو چې ترې لاړ شي سمدستي ورته بل کډه راوړي د زړه د کور نه راله ښکلو سم جاګیر جوړ کړی یو چې ترې لاړ شي سمدستي ورته بل کډه راوړي د زړه د کور نه راله ښکلو سم جاګیر جوړ کړی او دومره شتمنه پښتونخوا کې دې سپېرې بدمنۍ د بادشاه